اوس راځو امپلیمنټیشن باندې خبرې کوو. امپلیمنټیشن نه هدف دا چې تاسو به جاوا سکرپټ جکیوري څنګه امپلیمنټ کوئ. امپلیمنټ نه هدف دا چې تاسو به څنګه په خپل ویب سایټونو کې لګوئ. د دې د لیکلو څه طرز العمل دی، کوم ځای کې به لیکئ، کوم ځای کې به نه لیکئ، څه شیانو ته ضرورت دی چې تاسو جکیوري استعمال کړئ. په دې خبره کوو. ګوره سټپس دي مونږ سره څو طریقو باندې تاسو دا کار کولای شئ. لومړی چې کوم سټپ دی مونږ سره هغه دا چې تاسو به د جکیوري فایل ډاونلوډوئ. تاسو ته ما وی چې سخت کارونه راواغستو، وړو فانکشن باندې وویشو، دغه فانکشن یو فایل کې واچو او فایل ته جکیوري نوم ورکو. نو تاسو به دا فایل ډاونلوډوئ او خپل پروژه کې به دا منشن کوئ او بیا به تاسو د جکیوري کوډ لیکئ. دویم تاسو به د جکیوري چې کوم فایل دی هغه به چک کوئ، لکه څنګه چې تاسو ته مې ډاونلوډ نه وروسته به دا په خپل فایل کې تاسو منشن کوئ. په ایچ ټي ایم ایل فایل کې به دا تاسو لینک کوئ، نو پس لاګنه به تاسو کوډ لیکئ او اخر کې بس بیا سکرپټ ټیګ به سٹارټ کوئ، سکرپټ ټیګ به کلوز کوئ، په دې کې به تاسو خپل جکیوري کوډ لیکئ. ځکه دا هم جاوا سکرپټ دی، بل څه نه دی، بس جکیوري هم دی سکرپټ ټیګ کې به نه لیکئ. نو درې سټپس دي. جکیوري فایل به لینک کړئ، ایچ ټي ایم ایل کې به جکیوري فایل به ډاونلوډ کړئ، ایچ ټي ایم ایل کې به لینک کړئ، سکرپټ ټیګ به خلاص کړئ، سکرپټ ټیګ به کلوز کړئ او خپل جاوا سکرپټ دا جکیوري کوډ به ولیکئ. نو دا درې طریقې دي مون سره. اوس خبره دا ده چې څنګه به کوو. لکه دسې ایچ ټي ایم ایل ما سٹارټ کړی دی، ایچ ټي ایم ایل ما کلوز کړی دی، هډ می سٹارټ کړی، هډ می کلوز کړی. په هډ کې دنه ما سکرپټ ټیګ راخصی او سورس کې مې ورته د جکیوري فایل پات ورکړی دی. او چې کله جکیوري فایل پات ورکړو د جکیوري نه لاندې به تاسو بیا کوډ لیکئ، بره به کوډ نه لیکئ، ځکه چې بره د کوډ لیکئ بیا جکیوري نشي پیدا کولی. نو دې نه لاندې به بیا تاسو د خپل جکیوري کوډ لیکئ. نو دا به تاسو چیرته تاسو به دا په هډ کې همیشه منشن کوئ. جکیوري فایل به تاسو همیشه په هډ کې منشن کوئ. او بیا چې تاسو سکرپټ هر چیرته سٹارټ کوئ، هر چیرته لیکئ، هغه څه مشکل نشته. اوس ورځو او عملی هم دا ګورو چې موږ دا څنګه امپلیمنٹ کولای شو. د دې د فایل ډاونلوډولو څه پروسیجر دی، نور کومې طریقې دي چې دا موږ استعمالولای شو. پر دې باندې کار کوو. نو دې برخه ته تلو نه مخکې تاسو ته دا یادونه کوم چې دلته ما یو فولډر کریټ کړی دی د جکیوري په نوم باندې، او دا فولډر ما چیرته کریټ کړی هغه بدونه غټه مسله نه وي. موږ سره یو فولډر دی دلته د کله راشم ما سره په نیو ډرایو کې د ویب کلاس سیکنډ په نوم باندې یو فولډر دی. په دې کې ما د جکیوري په نوم باندې یو فولډر کریټ کړی دی، امټي فولډر ده، څه نشته پکې. همدغه فولډر ما دلته په دې ایډیټر کې خلاص کړی دی او په دې ایډیټر کې خلاصولو نو وروسته به زه دلته یو فایل کریټ کوم. نو نیو فایل باندې کلیک کوم او نوم ورلور کوم چې 01 او لیکم چې بیسیک جکیوري ډاټ پی ایچ پی ورته نه لیکو ځکه چې زموږ بس عادت شوی یو پی ایچ پی سره. نو زه به دا کړم ډاټ ایچ ټي ایم ایل به لیکئ. ها ایچ ټي ایم ایل به لیکئ. بس دا ستاسو فایل شو. دا فایل براوزر کې خلاصول هم غواړو، نو په دې به رائټ کلیک کوو، پات به کاپی کوو، پات نور څه برازو خپل براوزر ته دلته به پیسټ کوو، انټر به پریس کوو. نو زموږ چې کوم فایل دی هغه به په براوزر کې خلاص شي. د ایچ ټي ایم ایل بیسیک کوډ لیکو. نو دا زموږ د ایچ ټي ایم ایل بیسیک کوډ دا طرف به کلوز کړم، ضرورت نشته ورته. دلته به زه ورته لیکم چې introduction. ها اوس موږ جکیوري څنګه لګو. نو ما تاسو د دې فایل به ډاونلوډوي. نو فایل به کوم ځای ډاونلوډو. نو د هغه لپاره به تاسو راځي براوزر ته او په براوزر کې به تاسو ورته لیکئ jQuery.com. jQuery.com چې دا د دې افیشل سایت دی. jQuery.com به ولیکئ، انټر به پریس کړئ، تاسو سره به د jQuery چې خپل کوم سایت دی هغه به تاسو سره خلاص شي. او دلته به تاسو ګورئ چې jQuery لاندې لیکل شوی دی write less do more. نو همدغه یو خبره ده چې لږ ولیکه کار ډیر وکړه. او چې کومې خبرې ما تاسو ته وکړو دلته هم تاسو لوستلی شئ. لایټ ویټ فوټ پرنټ بس ډیر سپک دی. CSS کمپیلنټ بس CSS پکې ډیر په اسانه سره لګولی شي. او بل چې دی موږ سره کراس براوزر په هر یو براوزر کې تاسو کولی شئ دې نه استفاده وکړئ. چې هر ډول براوزر وي تاسو کولی شئ دې نه چې وکړئ کار واخلئ. نور که تاسو د لوستلو څه شوق وینو دلته مکمل jQuery کې څه لیکل شوي دي. jQuery is a fast, small and feature-rich JavaScript library. It makes things like HTML document reversal and many ما خبرې ټولې چې ما تاسو ته کړي JAX او کې دي ما دا لوستلی شئ. که نه بس ډایرکټ بلته راشئ او ډاونلوډ jQuery باندې به تاسو کلیک کړئ او کلیک نه وروسته بل ته راشئ. تاسو دوه رقمه فایل درکوي. څو رقمه فایل تاسو درکوي؟ دوه رقمه. هر یو لایبرری چې تاسو استعمالوي، هر یو فریم ورک چې تاسو استعمالوي، داغه چې کله فایل ډاونلوډوي نو تاسو به دوه ډوله فایل وي، یو به منیفاید ورژن وي، یو به فل ورژن وي.
منیفاید ورژن هغه ورژن وي چې هغه قابل د لوستلو نه وي، هغه به ته صرف استعمالوي د دې له خاطره چې د هغه سایز کم شي، سپیسونه ټیبز ټول ډیلیټ کړي وي، انټر ټول ډیلیټ کړي وي تر څو په اسانه سره هغه ته دغه سایز کم شي. او یو فل ورژن کې بیا هغه په صحیح طریقې سره لیکل شوی سایز لیک زیات وي خو کوډ لوستل شي. نو دا ګوره یو د ډاونلوډ د کمپریسډ مطلب کمپریسډ نه مطلب چې دا کمپریس شوی که زه په دې رائټ کلیک کړم اوپن فایل ان نیو ټیب کوم نو له به تاسو ګورئ دا فایل مونږ سره خلاصيږي خو په دې فایل کې چې کوم کوډ لیکل شوی دی هغه په داسې طریقه لیکل شوی چې دا قابل د لوستلو نه دی. ولې نه دی؟ ځکه دغه چې کوم سپیس دی دغه چې کوم ټیب وال شوی دغه چې کوم انټر وال شوی ټول ته لري کړی دي نو دې ته ویل کېږي کمپریسډ فایل. او که چې ته تلل شي ته مونږ سره د ډاونلوډ ان کمپریسډ دای فول دغه دی که دا ته خلاص کوم زه تاسو ته نو دا په دې طریقې سره لیکل شوی دی لکه څنګه چې مونږ جاوا سکرپټ لیکلم دا تاسو لوستلی شئ. ګورئ که تاسو لیکم په جاوا سکرپټ کې ګورئ مونږ سره ارای اخیستی صحیح شو. دا وګوره مونږ سره آبجیکټ دا وګوره مونږ سره ارای چې دی سلاش کړی په برخو یې ویشلی دی دلته وګوره مونږ سره فنکشن نو دا په دې طریقه لیکل شوی دا لوستلی شئ. نو دې کې دا فرق یو نور څه فرق بعض دې دواړه په سایز کې فرق دا کېدای شي 70 KB وي دا کېدای شي 160 KB وي. مونږ به کوم یو استعمالوو مونږ به دا کمپریس استعمالوو. د استعمال طریقې سره په دې باندې رائټ کلیک کړئ رائټ کلیک نو به سیو لینک اس باندې کلیک کړئ چې باندې سیو لینک اس په دې چې کلیک کړئ نو تاسو سره به دا لینک شي تاسو دا چیرته صف کول غواړئ نو مونږ له پته ده چې مونږ سره په دې نیو ډرایو کې په دې کې مونږ سره یو فولډر دی د ویب کلاس 2 او په دې کې مونږ سره یو فایل دی د فولډر جکیوري په نوم باندې او په دې کې به یو بل فولډر کریټ کوم د جی اس په نوم باندې او په دې جی اس فولډر کې به چې کوم د خپل جکیوري فایل پیسټ کوم دا به سیو کوم نو دا به سیو باندې کلیک کوم نو زموږ چې کوم فایل دی هغه به ډاونلوډ شي عمل ته ولاړ شي. دلته که تاسو راشئ ایډیټر ته په ایډیټر کې تاسو ته وخت نو ګوره مونږ سره جی اس په نوم فولډر دی په دې کې مونږ سره جکیوري فایل راغلی دی. که تاسو داسې نه کوئ بل کار کوئ نو هغه داسې دی چې په دې یو کلیک وکړئ چې کلیک کوم دا خلاصيږي دا چې خلاص کو په دې کنټرول ا پرس کې ټول به انتخاب شي رائټ بک کلیک کړئ کاپی به کړئ کاپی نور څه بیرته راشي خپل ایډیټر ته په ایډیټر کې بدل تاسو یو فولډر کریټ کړئ په دې فولډر باندې رائټ کلیک کړئ نیو فایل براواله او ته بولی کې jQuery.js او په دې کې به پیسټ کړئ او سیو به کړئ. کله تاسو ریپ کوم نو هغه ټول کوډ بیا هم دلته مو سره راغلی نو داسې هم کولای شي. نو دا چې ما راوسو دا پریدم او دا چې ما ډاونلوډ کړو دا ډیلیټ وم بس jQuery.js موږ سره پاتې شو. نو دا د راوړلو طریقه ده د استعمال طریقه ده. اوس دا به موږ استعمالو څنګه نو لومړی به تاسو دا لینک کوئ نو زه هر چیرته لینک کولای شم مشکل نشته د دې صفحې په هر ځای کې لینک کولای شي خو ما تاسو چې کوم ځای کې تاسو jQuery لینک کړو نو د jQuery کوډ به د دینه لاندې لیکي بره به نه لیکي بیا تاسو کار نه کوي نو د خاطر دا به موږ په هډ سیکشن کې لینک کوو. نو د اعظم یو کمنټ ټچ ومدل دا کوم jQuery او jQuery نه لاندې راځم ته لیکم چې سکرپټ به سٹارټ کو سکرپټ به کلوز کو په سٹارټ سکرپټ کې به اس ار سی اخلو او په دې کې به موږ د فایل پات ورکو فایل چیرته د موږ سره جیس په نوم یو فولډر د په دې کې jQuery.js په نوم یو فایل دی نو فایل موږ سره دلته لینک شو. اوس موږ له پس پته لګی ځل ته لینک شوی دی دا غم یو طریقه در لخمه یو خدای تاسو jQuery کوډ لیکه کچې تران شو لینک د کران نشو لینک نه دی خو بل طریقه دا تاسو بل تاسو کې رائټ بک کلیک په دې صفحه کې دا صفحه به یو ځل ریلوډ کې دا تاسو په لینک کړی دی بیا رائټ کلیک کې ویو پیج سورس ته براشه او په دې کې به تاسو د زوم کړل دا ګورم چې دا فایل لینک شوی کنه نو په دې به تاسو یو کلیک وکړئ چې کلم کلیک وکړو دا خلاص شو نو پوښي دا لینک شوی دی که خلاص نشو نو پوښي دا نه دی لینک شو چې خلاص نه بیا چې لینک شوی نه ګورځي غلطه مو دلته راځم په دې کې یو بل شی اضافه کوم اوس دا فایل خو نشته مونږ سره او د سفر لوډ کوم نو ګوره په دې کلیک کړم نو مونږ ته چې your file couldn't be accessed نو کله چې راغی نو پوښي چې ستا فایل لینک شوی نه دی نو په دې طریقې به تاسو دا چک کولای شئ. نو دا متاسو ته چک کړو نو اوس بس کوم اوس یو مثال ګورو باقی درس لخره سبا ته وایو. مثال داسې ګورو چې اوس به مونږ د jQuery او کوډ رن کوو نو اوس تاسو ته چې لیکم زه په دې پوهیږم تاسو په دې نه پوهیږئ خدا به تاسو ته په مخ کې کلاس کې تشریح کوم. نو jQuery د کوډ لیکلو لپاره به موږ لومړی دغه سنټکس لیکو ډالر باچو ډاکومنٹ به لیکو بیا بل ته ډاټا چې ریډي به لیکو او بیا په دې کې موږ یو کال بیک فنکشن کال کوو او په دې کال بیک فنکشن کې به موږ خپل کار تر سره کوو. دنه راځو او په دې کې وایو چې مثال خبره console.log او console.log ورته وایو چې welcome to AYS tech دا میولې کو سیب میکو اوس که زه راشم F12 پرس کوم نو ماته به کنسول خلاصيږي او چې کله کنسول خلاص شي نو تاسو ته به زه وښیم چې موږ څه شي نو دلته راځم او کنسول خلاصوم نو دا زموږ کنسول خلاص شي په دې کې لا فلحال چني شو که زه سفل د ریلوډ کړم نو ګوره welcome to AYS tech راغی موږ سره ولې راغی ځکه چې ولته موږ jQuery کې دا کیسه لیکلې ده
دا کنسول د جاوا اسکرپټ دغه دی خو ما تاسو جکیوري خپل جاوا اسکرپټ دی که زه دا لینک دلته کمنټ کوم سیو کړم او سفاري لوډ کوم دلته نو ګوره تا ته ایرر راغی دا ته چې ډاټ کوم ډالر علامه تعالی کړه دا یو یادوي دا مونږ نه پیژندا تا څه لیکل ځکه نه پیژنل د جکیوري لینک بند شو که زه دا لینک بیرته ولګوم سفاري لوډ کوم نو ګوره دا تاسو رن کیږي نو مطلب ستا جکیوري تاسو سره رن کیږي نو دا مونږ سره د جکیوري انټروډکشن او د هغه د امپلیمنټیشن خبره وه